بسم الله الرحمن الرحیم. نننې ټاپک چې دی هغه ټایپس اف میټریسز باره کې دی. نو د میټریسز څو قسمونه دي، کم قسمونه چې په دې بک کې لیکلی شوي موږ به صرف هغه ډسکس کوو. هسې خو د میټریسز ډېر شي ټایپس دي خو موږ به هغه ډسکس کوو، د هغې په باره کې به خبره کوو کوم چې زموږ سره په دې کتاب کې لیکلی شوي دي. د دې نه علاوه نور د میټریسز قسمونه شته خو موږ به هغه ډسکس کوو، په هغې باره کې به ذکر کوو کوم چې په کتاب کې لیکلی شوي دي. کوم لیکلی شوي هغه رو میټرکس دی، دغه شانتې کالم میټرکس دی. میټرکس چې دی نو دا د میټریسز سینګولر دی، میټریسز د دې جمع ده. صحیح ده. نو یو میټرکس ته میټرکس وایي او د میټرکس چې کوم جمع ده هغې ته میټریسز وایي. نو رو میټرکس، کالم میټرکس، ریکټینګولر میټرکس، سکویر میټرکس، زیرو میټرکس او نل میټرکس هم ورته وایي. آیډنټیټي میټرکس به موږ وایو چې آیډنټیټي میټرکس څه شی دی. دغه شانتې سکویر میټرکس څه شی دی، سکیلر میټرکس څه شی دی، او ټرانسپوز اف ا میټرکس څه ته وایي. ټرانسپوز باره کې به د میټرکس یو ټرانسپوز څه ته وایي هغې باره کې به بحث کوو. دغه شانتې د میټرکس یو بل قسم دی چې کوم ته سیمیټریک میټرکس وایي او سکیو سیمیټریک میټرکس وایي. دا ټول به موږ اوس په دې ننني لیکچر کې چې کوم دی ډسکس کوو. نو راځئ چې دا ټول ډسکس کړو نمبر په نمبر. میټرکس باره کې به موږ ذکر کوو چې رو میټرکس څه ته وایي. داسې یو میټرکس چې په هغې کې یو رو وي پکې او کالمز چې پکې هر څومره وي نو هغې ته موږ رو میټرکس وایو. صحیح ده. یو میټرکس چې د هغې ارډر 1/2 یا 1/3 یا 1/n یا 1/100 یا 1/10,000 هر څونه وي خو چې یو رو پکې نو هغې میټرکس ته موږ رو میټرکس وایو. لکه اګزامپل یې څه دی، دا اګزامپل دی. دې اګزامپل چې موږ وګورو دا چې کوم ده یوه رو ده، په دې میټرکس کې دا یوه رو ده. ټیک ده. کالمونه خو پکې ډېر شی دي. کالمونو ته چې وګورو 1 2 3 4 5 6 7 8 کالمز دي په دې کې. نو که موږ دې میټرکس ته وګورو، دې سی میټرکس ته، نو دې ته موږ رو میټرکس وایو ځکه چې په دې کې یوه رو ده. نو په دې کې نمبر اف روز 1 دی او نمبر اف کالمز که وګورو نو په دې کې 8 دي. نو دا هم یو رو میټرکس دی. دغه شانتې که دا ا میټرکس موږ وګورو په دې کې هم چې کوم دی هم یو رو میټرکس دی. دغه شانتې که دا ا میټرکس موږ وګورو په دې کې هم چې کوم دی یوه رو ده او 3 کالمز دی پکې. 1 رو اینډ 3 کالمز دی په دې ا میټرکس کې. دغه شانتې که موږ د ډي نمبر د ډي کالم ډي میټرکس ته وګورو نو په دې کې څومره روز دي، په دې کې هم سنګل رو ده نو ځکه دا رو میټرکس دی. او څومره کالمز دي پکې، په دې کې که ته وګورې 1 2 3 4 5 6 7 8 په دې کې هم 8 کالمز دي. نو کالمز پکې اني کېدی شي خو رو پکې 1 پکار ده په رو میټرکس کې. او دغه شانتې که موږ دې ته وګورو نو په دې کې 1 رو اینډ 1 کالم دی. دا یو رو ده پکې یو کالم دی نو رو پکې 1 دی او کالم پکې هم 1 دی. نو دا هم یو رو میټرکس کېدی شي. نو کله چې موږ یو د رو میټرکس ارډر لیکو، ارډر نو هغه به موږ څه لیکو 1 کراس n به لیکو. 1 چې دی 1 مینس چې په دې کې یوه رو ده او n مینس چې په دې کې any کالمز کېدی شي. لکه په دې کې 8 کالمز وو خو رو پکې 1 ده، په دې کې 8 کالمز وو خو رو پکې 1 ده، په دې کې 1 رو ده 8 کالمز دي، دا 9 10 هر څه کېدی شي. په دې کې 1 رو ده، دې کې 3 کالمز دي، په دې کې 1 رو ده او 1 کالم دی. صحیح ده. نو دا زموږ سره د رو میټرکس قسمونه دي. نو دغه شانتې زموږ سره کالم میټرکس هم کېدی شي. په دې اولي کې زموږ سره څومره دې کې زموږ سره 7 کالمز دي. ټیک ده. دغه شانتې دا مختلف کالمز کېدی شي خو نمبر اف روز په دې کې 1 پکار دی په څه کې، په رو میټرکس کې. نو دغه شانتې زموږ سره کالم میټرکس هم یو قسم دی د میټرکس چې په هغې کې یو کالم او ملټیپل روز وي. نو داسې یو میټرکس چې په هغې کې زموږ سره یو کالم یو کالم دی پیلرز ته وایي. صحیح ده. کالمز باره کې موږ مخکې ذکر کړی دی چې کالم څه ته وایي. نو داسې یو میټرکس چې په هغې کې سنګل کالم او ملټیپل روز پکې هغې ته موږ کالم میټرکس وایو. او ملټیپل روز پکې هغې ته موږ کالم میټرکس وایو. که په دې کې اوس موږ وګورو نو دا 2 روز دی، یو دا رو دی او یو دا رو دی خو کالم پکې سنګل دی. نو دا یو کالم میټرکس دی او د دې ارډر چې دی نو 2 روز او 1 کالم دی. دغه شانتې که دې میټرکس ته موږ وګورو بي ته، په دې کې څو روز دي، 3 روز، یو دا رو دی یو دا رو دی او یو دا رو دی خو کالم پکې سنګل دی. د دې ارډر هم چې موږ ولیکو نو 3 کراس 1 دی. صحیح ده. دغه شانتې که موږ دې سی میټرکس ته وګورو نو د دې روز او کالم څو دي، د دې سی میټرکس روز ته که موږ وګورو دا څو دي، دا زموږ سره 1 2 3 4 5 روز دي او کالم پکې زموږ سره څو دي، کالم پکې زموږ سره 1 دی. دغه شانتې که دې بي میټرکس ته وګورئ په دې کې روز زموږ سره 3 دي او کالم زموږ سره 1 دی. نو دا زموږ سره یو کالم میټرکس دی. او که دغه شانتې دې بي ته وګورئ په دې بي کې زموږ سره 1 رو دی او 1 کالم دی. روز په دې بي میټرکس کې روز زموږ سره 1 دی، 1 دی، 1 رو دی او کالم زموږ سره په دې کې څونه دي، دا هم 1 دی. نو دا هم یو کالم میټرکس دی او د کالم میټرکس ارډر چې دی موږ هغه څه لیکو،
ان روز پکې کېدای شي خو 1 کالم پکې کېدای شي. نو د اني کالم میټرکس چې کوم آرډر نو هغه موږ ان کراس 1 لیکلی شو، یعنی په دې کې دا روز چینج کېدای شي خو کالم پکې همیشه 1 پکاري په کالم میټرکس کې. نو دا زموږ سره د کالم میټرکس یو ډیفینیشن او دغه ټایپس دي. نیکسٹ زموږ سره ریکټینګولر میټرکس. ریکټینګولر میټرکس څه ته وایي؟ نو ریکټینګولر میټرکس داسې یو میټرکس دی چې په هغې کې نمبر اف روز د نمبر اف کالمز نه وي برابر. نمبر اف روز د نمبر اف میټرکس وایو. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو میټرکس دی، د دې نمبر اف روز ته که وګورې نو دا 2 دی، یو رو دا دی یو رو دا دی، خو نمبر اف کالمز د دې څه دي 1 2 او 3. نو دا زموږ سره نه دی برابر، دا 2 ضرب 3 دی. نو دا یو ریکټینګولر میټرکس دی. دغه شان کته دې میټرکس ته وګورئ د دې روز 3 دی خو کالم یې 2 دی، نو دا 3 کراس 2 دی. نو د دې روز او کالمز خپلو کې نه دي برابر، نو دې ته ځکه ریکټینګولر میټرکس وایي. او که هسې ته یو ریکټینګل ته وګورئ نو ریکټینګل لینث او هایټ چې دی دا په خپلو کې نه وي برابر، ځکه ورته ریکټینګل وایي. نو د دې وجې نه د دې میټرکس شیپ چې دی نو دا د ریکټینګل په شان جوړیږي، نو ځکه ورته موږ ریکټینګولر میټرکس وایو. صحیح ده؟ نو دا رف غونتی سکیچ دی خو دا هم ریکټینګولر دی، نه زما مقصد دی. نو دې ته موږ ځکه ریکټینګولر میټرکس وایي چې روز او کالم ځای په خپلو کې نه وي برابر. دغه شانتې که دې ته وګورې نو د دې 2 روز دي، دې ته چې وګورې 2 روز دی خو 3 کالم ځای دی، نو 2 کراس 3 دا د دې آرډر دی. نو روز او کالم ځای په خپلو کې نه دي برابر، نو ځکه دې ته ریکټینګولر میټریسز وایي. Now, a matrix is said to be rectangular if the number of rows is not equal to the number of columns. The number of rows the matrix, the number of columns نه وي برابر. نو دغه ته موږ څه وایو؟ دغه ته موږ ریکټینګولر میټرکس وایو. دغه ته به موږ څه وایو؟ دغه ته به موږ ریکټینګولر میټرکس وایو. دا به یو ریکټینګولر میټرکس وي، لکه څنګه چې دا اگزامپل یې موږ ورکړی. نو دا زموږ سره ریکټینګولر میټرکس دی چې نمبر اف روز د نمبر اف کالمز نه برابر. او که په آرډر کې ګورې نو 2 کراس 3 به یا به 3 کراس 4 دا روز او کالمز دا ډیجټس به چې کوم دی ریکټینګولر میټرکس وي. نیکسٹ ټایپ زموږ سره د 9th د میث په بک کې کوم دی نو هغه زموږ سره سکویر میټرکس دی. نو څنګه چې ریکټینګولر میټرکس دی چې په هغې کې نمبر اف روز د نمبر اف کالمز نه برابر، دغه شانتې سکویر میټرکس دی. په سکویر میټرکس کې به زموږ سره نمبر اف روز د نمبر اف کالمز برابر وي، نو دغې ته به موږ سکویر میټرکس وایو. نو یو داسې میټرکس چې هغه 2 کراس 2 یا 3 کراس 3 یا 4 کراس 4 یا 1000 کراس 1000 یا 100,000 کراس 100,000 نو دا ټول زموږ سره سکویر میټرکس وي. نمبر اف روز د نمبر اف کالمز برابر وي. نو a matrix is said to be square if the number of rows is equal to the number of columns. چې کله په هغې کې د قطارونو تعداد سکویر میټرکس دی، لکه دا یو میټرکس چې ته د دې اگزامپل واخلې نو په دې کې 2 روز هم دي او 2 کالم هم دي په دې میټرکس کې، نو دا یو سکویر میټرکس دی. په دې میټرکس کې 3 روز دي او 3 کالمز دي، نو دا هم سکویر میټرکس دی. او هسې که سکویر شیپ ته موږ وګورو نو سکویر شیپ چې کوم دی لینث او هایټ دواړه برابر وي، نو ځکه ورته سکویر وایي. صحیح ده؟ نو دغه شانتې دا میټرکس هم چې کوم دی د دې سیم نمبر اف روز او سیم نمبر اف کالمز دي. دې میټرکس کې 2 روز دي 2 کالمز دي، دغه شانتې دې کې 3 روز دي 3 کالمز دي، دغه شان دې کې 3 روز دي 3 کالمز دي، نو دا سکویر میټرکس دی. دغه شانتې زیرو اور نل میټرکس ته وایي. نو داسې میټریسز چې په هغې کې ټول ایلیمنټس کم دی چې هغه زیرو وي نو هغې ته موږ زیرو اور نل میټرکس وایو. نو داسې میټرکس چې په هغې کې ټول ایلیمنټ زموږ سره زیرو وي، لکه چې دا ایلیمنټس دی دا ایلیمنټس دي دا د هر میټرکس ایلیمنټس دي چې دا ټول زیرو زیرو وي نو هغه زموږ سره زیرو اور نل میټرکس دی. نو زیرو اور نل میټرکس چې کوم دی دا سکویر هم کیدی شي او دا ریکټینګولر هم کیدی شي، ریکټینګولر هم کیدی شي. نو صرف د دې لپاره شرط دا دی چې ټول ایلیمنټس یې زیرو. نو دا یو ریکټینګولر نل میټرکس دی او دا یو سکویر نل میټرکس دی، دغه شانتې دا هم یو سکویر نل میټرکس دی. صحیح ده؟ او د زیرو د نل میټرکس چې کوم سټینډ څه باندې ډینوټ کوو؟ په او باندې. دا موږ په کیپیټل او باندې ریپرزینټ کوو. لکه څنګه چې موږ یو میټرکس په A B C D باندې ریپرزینټ کوو، نو زیرو اور نل لپاره موږ یو سیمبل یوز کوو زیرو، او ورله یوز کوو، نو دا موږ په او باندې ډینوټ کوو. نو زیرو اور نل میټرکس ته وایي داسې یو میټرکس چې د هغې ټول ایلیمنټس زیرو وي، که هغه سکویر وي که ریکټینګولر وي، خو چې د هغې ایلیمنټس ټول زیرو وي نو دغې ته موږ څه وایو؟ نل میټرکس ورته وایو، زیرو میټرکس ورته هم وایو.
آیډنټیټي میټرکس ته وایي. آیډنټیټي میټرکس لپاره شرطونه څه دي؟ د هغې دپاره دوه شرطونه دي چې دا خو به یو سکویر میټرکس وي او د سکویر نه بعد چې د دې کم ډایګنل ایلیمنټس وي، پرنسپل ډایګنل چې کم څه ته وایي، په هغې باندې چې کم ایلیمنټس پراته وي نو هغه به 1 1 وي، ټول به 1 ایلیمنټس وي، نو دا به آیډنټیټي میټرکس وي. اوس پرنسپل په هغې باندې چې کم ایلیمنټس پراته وي نو هغه به 1 1 وي، ټول به 1 ایلیمنټس وي، نو دا به آیډنټیټي میټرکس وي. اوس پرنسپل ډایګنل څه ته وایي؟ ډایګنل اصل کې د یو کارنر نه، دا اوس فار ایگزامپل یو شیپ دی، سکویر دی، نو ډایګنل څه ته وایي چې د دې کارنر نه دې کارنر ته کم لاین راځي او سنټر کراس کوي، نو دې لاین ته موږ څه وایو؟ ډایګنل وایو. دې ته موږ ډایګنل وایو. او یو ډایګنل دا دی، خو دا پرنسپل ډایګنل دی، دا زموږ سره پرنسپل ډایګنل دی. نو پرنسپل ډایګنل چې دی هغه د اپر لیفت کارنر نه شروع کیږي، داسې د اپر لیفت کارنر نه شروع کیږي، دا پرنسپل ډایګنل دی، زموږ اپر لیفت کارنر نه شروع کیږي او داسې لوور ډایګنل وایو. پرنسپل ډایګنل دا زموږ څه پرنسپل ډایګنل دی. نو داسې یو سکویر میټرکس چې د هغې په پرنسپل، نو دا پرنسپل ډایګنل شو، دا یو سکویر میټرکس چې د هغې په پرنسپل ډایګنل باندې 1 1 ایلیمنټ دي، د هغې ایلیمنټس 1 1 ټول، لکه دا 1 1 دی، صحیح ده، دا 1 1 دی، دا چې کوم دی دا 1 1 دی، دا ټول دا 1 1 دی، دا چې دی دا زموږ سره 1 1 او باقي په دې کې ټول 0 0 وي، ټول 0 0 وي، نو دغه ایلیمنټ دغه میټرکس ته موږ آیډنټیټي میټرکس وایو. دغې ته موږ څه وایو؟ آیډنټیټي میټرکس ورته وایو، صحیح ده. د دې لپاره دوه شرطونه دي د آیډنټیټي میټرکس لپاره، چې هغه میټرکس به یو سکویري سکویر به لکه 2 کراس 2 هم کېدی شي، سکویر مطلب 2 کراس 2 یا 3 کراس 3 یا 4 کراس 4 چې روز او کالم یې برابري، یا هم یو میټرکس دی. فرض کا خو ډېر غټ میټرکس دی، هغه موږ نه ډسکس کوو، خو اگزامپل اخلو. نو د دې چې کوم ډایګنل ایلیمنټس دي، یعنی پرنسپل ډایګنل باندې کم ایلیمنټس پراته هغه به 1 1 وي، باقي به ټول 0 وي، نو دقسې میټرکس ته به موږ څه وایو؟ آیډنټیټي میټرکس وایو. او دا به موږ په څه باندې ظاهر، او دا به موږ په آی باندې ډونوټ کوو. د آیډنټیټي میټرکس لپاره سمبل آی یوز کیږي، صحیح ده. مخکې چې څنګه موږ ویل د نل لپاره او یوز کیږي، د آیډنټیټي میټرکس لپاره دغه شانتې آی یوز کیږي. او د دې نه علاوه آیډنټیټي میټرکس ته یو بل نوم موږ هم الو چې هغې ته یونټي میټرکس ورته هم وایو. آیډنټیټي میټرکس ته موږ آیډنټیټي میټرکس آر یونټي میټرکس ورته هم موږ نوم اخلو، یونټي میټرکس. یونټي میټرکس، آیډنټیټي میټرکس آر یونټي میټرکس ورته هم موږ نوم اخلو، یونټي میټرکس. یونټي میټرکس، آیډنټیټي میټرکس دواړه یو شی دی. د دې نه علاوه دا یو داسې میټرکس دی چې د دې ډیټرمیننټ به همیشه د 1 برابري، ډیټرمیننټ به د څه برابري؟ لکه آی چې د آی ایلیمنټ واخلي د دې ډیټرمیننټ والي، دا به د 1 برابري، نو ځکه دې ته موږ یونټي میټرکس هم وایو. دا خو خیر ډیټرمیننټ یو وروسته خبره ده، خو فی الحال ډیفینیشن کې دا راځي چې دا به یو سکویر میټرکس وي او د دې په پرنسپل ډایګنل چې کوم ایلیمنټس هغه به ټول 1 1 او د دې ډیټرمیننټ به د 1 برابري، نو دې ته موږ آیډنټیټي میټرکس هم وایو، دې ته موږ یونټي میټرکس هم وایو. سکیلر میټرکس همیشه بسې دا به یو سکویر میټرکس وي. د دې نه علاوه یو بل قسم دی چې هغې ته سکیلر میټرکس وایي. د سکیلر میټرکس لپاره څه شرط دی؟ چې دا به یو سکویر میټرکس وي. A diagonal matrix یعنی یو diagonal matrix is said to be scalar if all of its diagonal elements are the same. دویم شرط د دې لپاره دا دی چې نان ډایګنل ایلیمنټس به 0 وي، نان ډایګنل ایلیمنټس به صحیح 0، یعنی د دې ډایګنل علاوه چې کوم ایلیمنټس دي دا شو یا دا شو، دغه شانتې د دې نه علاوه دا شو دا شو دا شو دا شو دا ټول چې دي دا به 0 وي. او په ډایګنل چې کوم ایلیمنټس پراته دي دا به صحیح، دا به سیم وي، هغه 5 5 هم کېدی شي، هغه 10 10 هم کېدی شي، 3 3 هم کېدی شي، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ سکیلر میټرکس وایو. او دا 1 1 هم کېدی شي، 1 خو هم 1 سکیلر میټرکس ته یو خاص نوم موږ اخلو چې کوم مخکې موږ ووایو چې کوم ته آیډنټیټي میټرکس وایو. لکه دا اوس هم یو سکیلر میټرکس خو دی که نه، ځکه چې دا په ډایګنل چې کوم ایلیمنټس دي دا د خپلو کې برابر دي، صحیح ده، او د دې نه علاوه چې کوم ایلیمنټس دي نو هغه 0 0 دي، صحیح ده. نو د سکیل او دا میټرکس سکویر هم دی، نو دا د سکیلر میټرکس ډیفینیشن خو پوره کوي، خو دې ته بیا یو خاص نوم موږ اخلو چې هغې ته آیډنټیټي میټرکس موږ وایو. نو دا اوس آیډنټیټي میټرکس هم دی
او دا څه شی دی یونټي سکیلر میټرکس هم دی سکیلر میټرکس هم دی نو موږ دا ویلی شو چې هر every identity matrix is scalar identity matrix is scalar but every scalar matrix is not identity matrix. دیکې موږ دا ویلی شو چې هر یو آیډنټیټي میټرکس سکیلر میټرکس کیدی شي خو هر یو سکیلر میټرکس آیډنټیټي میټرکس نشي کیدی لکه دا یو سکیلر میټرکس دی او آیډنټیټي میټرکس هم دی خو دا سکیلر میټرکس دی خو آیډنټیټي میټرکس نه دی ځکه چې په ډایګنل باندې ایلیمنټس برابر دي خپلو کې نان ډایګنل ایلیمنټس چې دي هغه زیرو زیروز دي او دا میټرکس په خپله باندې یو سکویر میټرکس دی every identity matrix is a scalar matrix but every scalar matrix is not an identity matrix نو دا خبره ذهن کې یاد ساتئ دغه شانتې ډایګنل میټرکس ته وایو ډایګنل میټرکس موږ مخکې د ډایګنل ذکر وکړو چې ډایګنل څه ته وایي موږ وایو چې فار ایگزامپل زموږ سره یو شیپ دی یو سکویر شیپ دی فار ایگزامپل زموږ سره یو سکویر شیپ دی داسې دا زموږ سره یو سکویر شیپ دی او د دې سکویر شیپ چې فرض کړه د دې ډایګنل نه د دې سکویر شیپ د دې ډایګنل نه لاین راولې دې ته لاین لږ کوږ دی دوباره به ډرا کړم سیده لاین به ډرا کړم چلو بس دا صحیح دی نو د دې کارنر نه چې دې کارنر ته کم لاین ځي نو دې ته موږ څه وایو ډایګنل لاین وایو دغه شانتې دام یو ډایګنل لاین دی زموږ سره دام ډایګنل دی نو زموږ سره دې ته پرنسپل لاین وایي دې ته څه وایو پرنسپل ډایګنل موږ دې ته وایو پرنسپل ډایګنل چې هغه د اپر لیفټ کارنر نه شروع شي او لوور یعنی باټم رائټ کارنر ته ځي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پرنسپل ډایګنل ورته وایو یا لیډینګ ډایګنل هم دې ته موږ وایو صحیح ده دې ته لیډینګ ډایګنل هم وایي پرنسپل ډایګنل ورته هم وایي principal diagonal or data way or leading diagonal data principal diagonal هم وایو leading diagonal ورته هم وایو نو دا زموږ سره په دې principal diagonal یا په leading diagonal چې په square matrix کې کم elements پراته وي دا چې دا نان زیرو وي او باقي ایلیمنټ زیرو وي نو دې میټرکس ته موږ څه وایو دې ته موږ ډایګنل میټرکس وایو دې ته موږ څه وایو ډایګنل میټرکس وایو نو فار ایگزامپل زموږ سره اوس دا ایلیمنټس دي دا هر څه دي نان زیرو خو دي که نه دا نان زیرو دي نو موږ څه وایو چې یاره دا یو ډایګنل میټرکس دی ډایګنل میټرکس دی باقي ایلیمنټ زموږ سره زیرو دي دغه شانتې دا نان زیرو دي ټول نان زیرو دي نو دا زموږ باقي زیرو دي دا هم ډایګنل میټرکس دی اوس سوال دا پیدا کیږي چې مخکې کوم اگزامپلز موږ وویل لکه 5 0 0 دغه شانتې 0 5 0 0 0 5 نو که دې ته موږ وګورو په دې ډایګنل باندې خو هم دا ایلیمنټس خو هم نان زیرو دي نو یاره دا ډایګنل کیدی شي که نشي کیدی او دا هم ډایګنل کیدی شي دې ته سکیلر هم موږ ویلی شو سکیلر هم دی اټ از سکیلر په دې وجه دی ټول یو شان دي او ډایګنل په دې دی چې نان زیرو دي اینډ ډایګنل صحیح ده خو که دا 1 1 شي لکه 1 0 0 0 1 0 0 0 1 نو کسانو څوک تا تپوس وکړي چې دا ډایګنل دی که نه دی او دا هم ډایګنل دی ولې چې په ډایګنل باندې ایلیمنټس زموږ سره څه دي نان زیرو دي نان زیروز دي سکیلر خو نه دی ځکه چې ټول سکیلر هم دی اټ از سکیلر ځکه چې ټول یو شان دي خو دې ته بیا یو سپیشل نوم موږ کوم اخلو آیډنټیټي میټرکس هم ورته اخلو نو دا خبره یاد ساتئ چې هر یو آیډنټیټي میټرکس ډایګنل میټرکس دی هر یو آیډنټیټي میټرکس سکیلر میټرکس دی او هر یو آیډنټیټي میټرکس ډایګنل میټرکس هم دی خو هر یو ډایګنل میټرکس آیډنټیټي میټرکس نه دی هر یو ډایګنل میټرکس
سکیلر میټرکس نه دی. ٹھیک شو؟ نو دا خبرې ذهن کې یاد ساتئ. ښه نیکسټ زموږ سره څه قسم دی؟ زموږ سره ټرانسپوز آف ا میټرکس دی. نو د ټرانسپوز آف ا میټرکس نه مطلب دا دی چې مونږ د یو میټرکس روز راواخلو او هغه په کالم شیپ کې ولیکو، یا د یو میټرکس کالم راواخلو نو هغې ته به مونږ وایو چې دا د پریویس میټرکس ټرانسپوز دی. صحیح ده؟ نو زموږ سره یو داسې میټرکس that is obtained by interchanging its rows into columns is called transpose of A. فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس دی، زموږ سره دا میټرکس دی A میټرکس. نو دا چې اوس موږ داسې چل وکړو چې د دې دا روز نه دي، دا روز دا راولو او دا د کالم په شکل کې ولیکو 1 2 داسې دا رو راولو او دې شکل کې ولیکو 3 4. نو دا کم نوی میټرکس چې جوړ شو نو دې ته څه وایو؟ دې ته به A ټرانسپوز وایو. A او د پاسه چې کم پاور کې به سمال ټي لیکو نو دې ته موږ څه وایو؟ ټرانسپوز. یعنې ټرانسپوز میټرکس چې ته کله روز راوالي او هغه کالم ته چینج شي نو داسې نوی میټرکس چې کم ابټین شي هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو چې ټرانسپوز آف A. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو میټرکس دی، یعنې 6 4 24 پوز آف A. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو میټرکس دی، یعنې 6 4 24 1 - 9 8. د دې میټرکس چې د ټرانسپوز واخلې نو دې مطلب دی چې 4 او 24 دا به رو فارم کې دا په کالم شیپ کې ولیکه، او دا 1 - 9 او 8 چې دا په کالم شیپ کې ولیکه. نو دا میټرکس چې دی دا میټرکس دا د دې میټرکس د ټرانسپوز برابر دی. صحیح ده؟ نو ټرانسپوز چې کله ته روز کالم کې سویپ کې، کالم روز کې سویپ کې، نو دې ته موږ ټرانسپوز آف ا میټرکس وایو. نو اوس دا زموږ سره د ایکسرسایز سوال دی، په دې کې دا وایي چې دا پی میټرکس دی، د دې ټرانسپوز ولیکه. نو د دې پی میټرکس ټرانسپوز مطلب دا دی چې پی ټرانسپوز از ایکول ټو دا رو 1 2 ده نو دا به زه په 1 2 کالم کې ولیکم، او دغه شانتې دا 3 1 رو ده نو دا به زه دلته په 3 1 په کالم شیپ کې ولیکم. نو دا پی ټرانسپوز آف ټي از ایکول ټو دا ال ام په رو شیپ کې دی نو دا ال ام به زه دلته کالم شیپ کې ولیکم. دغه شانتې ان پی زموږ سره رو شیپ کې دی نو دا به زه ان پی په کالم شیپ کې ولیکم. نو دا د دې ټرانسپوز دی. نو کیو ټرانسپوز دا شو. دغه شانتې زموږ سره آر شیپ چې دی آر، نو د آر ټرانسپوز به د څه برابري؟ د آر ټرانسپوز به د دې برابري. دا زموږ سره -5 او 1 دی، دا په رو فارم کې دی، دلته به زه په کالم فارم کې ولیکم. -5 1 بشي. دغه شانتې -2 1 چې کومه رو ده دا به زه دلته په کالم کې ولیکم، -2 1 بشي. او دغه شانتې 4 او 4 چې کومه رو ده دا به زه دلته په دې شیپ کې ولیکم. نو دا زموږ سره آر ټرانسپوز دی. دغه شانتې اس ټرانسپوز چې دی نو هغه به د څه برابري؟ چې دا ټول روز زه راولم او په کالم شیپ کې ولیکم. نو 6 7 8 بشي. دا دغه شانتې سیکنډ رو راوالم او په دې کې زه سیکنډ کالم ته دلته جوړ کړم 13 1 اور 3 بشي. او دغه شانتې 2 4 او 5 دلته رو فارم کې، دلته به زه کالم فارم کې ولیکم. نو دا ما څه چل وکړو؟ د دې روز ما دلته کالم سره سویپ کړی نو دې نه اس ټرانسپوز جوړ شو. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره د دې دا طریقه ده. نور نیکسټ ایکسرسایز دا تاسو په خپله باندې وکړئ. په دې کې دا وایي چې یاره فایند وچ اف د فالوینګ میټریسز آر ټرانسپوز اف ایچ ادر. اوس A یو میټرکس دی، په هغه کې A1 A2 B1 B2 دی. نو که ته وګورې B چې دی B میټرکس، نو دی ته چې وګورې A1 او A2 دلته لیکلي، B1 او B2 په کالم فارم کې لیکلي، نو دا B میټرکس چې دی دا د A د ټرانسپوز برابر دی. صحیح ده؟ دغه شانتې که دې C ته وګورې C ته نو دلته دا رو چې کوم ده په دې میټرکس کې په کالم شیپ کې لیکلې ده. دغه شانتې دا رو چې ده دا دلته په کالم شیپ کې لیکلې ده. نو دا F چې دی دا F لیکلې ده. نو دا F چې دی دا F میټرکس چې دی دا د C میټرکس د ټرانسپوز برابر دی. دغه شانتې زموږ سره دا D میټرکس که ته وګورې دا AHG دی. نو که دلته ته E ته وګورې AHG داسې په کالم کې لیکلې، په دې D کې چې کوم دویمه رو ده WBF هغه په E کې WBF په کالم کې ده. دغه شانتې تړ رو چې ده هغه دلته تړ کالم دی. نو موږ دا ویلی شو چې E میټرکس چې دی دا د D میټرکس د ټرانسپوز برابر دی. نو دا د دې انسر دی، دا په ایکسرسایز کې تاسو کولی شئ. نیکسټ زموږ سره سیمیټریک میټرکس څه ته وایي؟ سیمیټریک میټرکس یو داسې میټرکس دی چې د هغې میټرکس ته ټرانسپوز والي د هغې نه واپس هغه میټرکس په خپله جوړ شي. نو موږ وایو چې دا میټرکس چې دی دا سیمیټریک میټرکس دی. سیمیټري اصل کې څه ته وایي؟ سیمیټري مینز چې د یو لاین نه یا د ایکسس نه یو باډي څومره یو سایډ، چې د یو لاین نه یا د ایکسس نه یو باډي څومره یو سایډ دی هغه شانتې هغه بل سایډ دی. ټیک ده؟ نو دې ته موږ سیمیټري وایو. نو دغه شانتې سیمیټریک میټرکس چې دی هغه مطلب دا دی چې یو میټرکس دی ستا سره A د دې دا روز ته دلته ولیکې په کالم شیپ کې، او دغه شانتې دا دویمه رو دلته بیا په کالم شیپ کې ولیکې.
نو که اوس موږ دې ته وګورو دې میټرکس ته او د زوړ میټرکس ته وګورو نو دا A دی او دا A ټرانسپوز دی. نو دا د A او د A ټرانسپوز کې هیڅ فرق نشته، دواړه یو شی دی. نو موږ وایو چې داسې میټرکس چې د هغې ته ټرانسپوز واخلي او د هغې نه واپس هغه میټرکس راشي، نو موږ وایو چې دا میټرکس A چې دی دا سیمیټریک میټرکس دی. څه شی دی؟ سیمیټریک میټرکس دی. ها دغه شانتې په دې کې به اوس موږ پته لګو چې کم کم میټرکس زموږ سره سیمیټریک میټرکس دی. د سیمیټریک میټرکس د پاره یو خبره دی، د سیمیټریک میټرکس د پاره یو خبره دا ده چې هغه به سکویر میټرکس هم دلته ورکړي چې دا به سي سکویر میټرکس وي. لکه کته داسې وګورئ چې 1 2 3 4 5 6 دا اوس 2 کراس 3 میټرکس دی. نو دا زموږ سره سیمیټریک نشي کېدای ځکه چې روز او کالم نه دي برابر، سکویر میټرکس نه دی. نو دې لپاره سکویر میټرکس کېدل ضروری دي. نو په دې کې اوس د سیمیټریک میټرکس لپاره درېمه خبره دا ده چې کم ایلیمنټس اباو اینڈ بیلو ډایګنل نو هغه به سیم وي. لکه دا ایلیمنټس او دا ایلیمنټ سیم دي، دا ایلیمنټ او دا ایلیمنټ سیم دي، دا هم سیمیټریک دی. خو دا سیمیټریک نه دی. صحیح ده؟ دا سیمیټریک نه دی ځکه چې دا او دا په خپلو کې سیم نه دي. او کله دې ته ټرانسپوز هم والي سی ټرانسپوز والي نو هغه به د سی برابر نه وي، داسې هم ته چیک کولی شي. او که دلته ته د بي ټرانسپوز والي نو هغه به د بي برابر وي. دغه شانتې د دې هم که ته ټرانسپوز واخلې نو دا به د A برابر ناټ سکویر دی. نو د دې چیک کولو ضرورت نشته ځکه سیمیټریک دپاره ضروري چې دا به سکویر میټرکس وي. نو دا خو سکویر میټرکس نه دی. دغه شانتې که ته وګورې A B C دا زموږ سره ډایګنل دی، ټیک ده؟ خو د ډایګنل نه دې خوا نورې خبرې دا دي چې دلته دا ایلیمنټ جي دی نو دا هم ایلیمنټ زموږ سره جي دی، ټیک ده که نه؟ او دغه شانتې نور د دې لپاره څه شرایط دي هغه که داسې تاسو نشئ سالو کولی نو د دې ټرانسپوز واخله. که دا ټرانسپوز د دې برابرو واپس نو موږ به وایو چې دا سیمیټریک دی. لکه اوس دا A W G دا په کالم شیپ کې دلته په رو شیپ کې ولیکم، یا A H G دا دلته په رو شیپ کې دلته زه په کالم کې ولیکم. نو A H G دا رو ما اولې رو راوغسته، اولې کالم مې ته دلته جوړ کړو. زه اوس دلته دویم رو راخلم، دویم کالم ته جوړوم W B F. دغه شانتې درېیمه رو راخلم، دلته درېیم کالم جوړوم G C. نو ما ای ټرانسپوز اوس واغستو نو ای ټرانسپوز د ای برابر دی که نه دی؟ دا به اوس دلته موږ وګورو. دا ای ټرانسپوز چې کم ایلیمنټ دی دا اوس دلته د دې دا ای ټرانسپوز چې ته وګورې ای ټرانسپوز دا برابر نه دی د ای، نو لہذا دا هم چې کم دی زموږ سره سیمیټریک نه دی، ناټ سیمیټریک. صحیح ده؟ نو د مین ډایګنل آر پار چې کم انټریز وي نو هغه په خپلو کې میچینګ پکار دی، نو هله به هغه زموږ سره صحیح سیمیټریک وي. نو دا خو زموږ سره 3 کراس 3 اوس دا که ته وګورې دا یو 4 کراس 4 میټرکس دی. د دې نه موږ ته څنګه پته لګي دا سیمیټریک دی؟ نو که تاسو که ته وګورې که د دې ټرانسپوز والي نو دا به هم د دې برابري. خو که ته وګورې دلته زموږ سره په دې کارنر کې چې کم ایلیمنټ دی نو هغه په دې کې دلته دا ایلیمنټ دی. صحیح ده؟ ښه دغه شانتې که ته وګورې دا یو ټراینګل داسې جوړیږي که نه، داسې یو ټراینګل دا جوړیږي، داسې یو ټراینګل دا جوړیږي، یو ټراینګل دلته جوړیږي داسې د دې نه. صحیح ده؟ نو دلته چې د 5 کم پوزیشن دی دلته 5 دی، دلته 6 په کم پوزیشن باندې هغه دلته د دې برابر دی. دغه شانتې 7 په کم پوزیشن باندې هغه دا دی د دې برابر دی. دغه شانتې 11 د 11 سره میچینګ کوي. صحیح ده؟ دغه شانتې 2 د 2 سره میچینګ کوي. نو دا هم زموږ سره یو سیمیټریک میټرکس دی. خو فلحال دا کنسپټ چې دی دا نو دا د فرست ایئر په بک کې دی، خو فلحال د 9th لپاره چې دی 2 کراس 2 3 کراس 3 میټریسز کې سیمیټریک او ناټ سیمیټریک میټریسز پیژندل ضروری دي. د هغې سمپل طریقه دا ده چې د هغې ته ټرانسپوز واخله، که ټرانسپوز واپس دغه میټریکس برابر نو موږ وایو چې دا سیمیټریک دی، که د هغې نه برابر نو موږ وایو چې دا سیمیټریک میټریکس نه دی. سمپل طریقې دغه ده. نیکسټ زموږ سره د میټریکس ټایپ چې دی هغه سکیو سیمیټریک میټریکس دی. نو سیمیټریک خو موږ دا وایو چې هغه داسې میټریکس چې د هغې A ټرانسپوز دا واپس دغه میټریکس یعنی د هغې ټرانسپوز ته واخلې واپس دغه میټریکس جوړېږي موږ دا سیمیټریک دی. خو یو داسې میټریکس چې د هغې ته ټرانسپوز واخلې او هغه د نیګیټیو اف دیټ میټریکس برابر وي نو موږ وایو چې دا سکیو سیمیټریک میټریکس دی. نیګیټیو اف دیټ میټریکس فار ایگزامپل زموږ سره یو میټریکس دی A0 دا یو 2 کراس، دا هم یو دې دپاره هم سکویر هونه لازمي دی، سکویر میټریکس د دې دپاره کېدل لازمي دي. نو دا یو میټریکس دی موږ به وایو چې دا سکیو سیمیټریک دی کله چې A ټرانسپوز د ماینس A برابر وي. نو دا خبرې د ایم سی کیوز دپاره ډېرې لازمي دي. که چېرته ایم سی کیوز کې راشي چې اف A ټرانسپوز دا به ورته وایي چې سکیو سیمیټریک. صحیح ده؟ که تا ته وایي چې A ټرانسپوز از ایکول ټو A نو دا سیمیټریک دی. ټیک ده؟ دې دواړو کې دا فرق دی. نو که A ټرانسپوز موږ واخلو نو دا 0 3 -3 0 دا ترې راځي. د دې نه چې اوس ماینس کامن والي
نو د دې نه واپس هغه میټرکس جوړیږي لکه دا میټرکس دی. نو دا ماینس شو، د دې په ځای واپس A ولګوه. نو که کله A ټرانسپوز د ماینس اف دیټ میټرکس برابر نو موږ به وایو چې دا سکیو سیمیټریک دی. نو اوس په دې کوېسچن نمبر 7 کې په ایکسرسایز 1.1 کې که تاسو وګورئ نو په دې کې وایي چې فایند وچ اف دی فالوینګ میټریسز آر سکیو سیمیټریک. په دې کې کم سکیو سیمیټریک دي. صحیح ده. نو یو دا سکیو سیمیټریک دی ځکه که د دې ټرانسپوز ته واخلې نو د دې نه به ماینس واپس دا میټرکس جوړیږي. دغه شانتي بی دی دام چې سکیو سیمیټریک دی. دغه شانتي سی دی، سی نه دی. ګوره سی ته که وګورئ سی ټرانسپوز چې ته والې نو 0 7 او 7 او 0 واپس به خو دا جوړ شي. خو که ته دا وګورئ نو دا خو د ماینس سی خو نه دی برابر که نه. نو ځکه دا چې کوم دی سکیو سیمیټریک نه دی، دا بالکل سیمیټریک دی. ټیک ده. نو دغه شانتي که ته دې ته وګورئ دا څنګه ډي په باره کې به موږ داسې چلو کړو چې ډي ټرانسپوز به واخلو نو دا به دلته ولیکو. نو چې ډي ټرانسپوز والي 0 3 2 به ولیکې، 0 3 2 به ولیکې او دغه شانتي ماینس 3 به ولیکې او بیا به 0 دلته ولیکې، 1 به ولیکې. دا دویمه رو مې په کالم شیپ کې ولیکله. اوس دا درېیمه رو دلته په کالم کې لیکمه، ماینس 2 ماینس 1 او 0. اوس د دې نه ته ماینس کامن والا، ماینس کامن اخیستو مطلب چې هر یو الیمنټ نه ماینس کامن والا. نو دا 0 شو، دغه نه چې کامن ماینس لاړ شي 3 شو، د دې نه چې کامن لاړ شي 2 شو. دغه شانتي د دې نه چې ماینس کامن لاړ شي دا ماینس 3، دغه شانتي د دې نه چې ماینس کامن لاړ شي دا ماینس 3 شو، د دې نه چې 0 نه چې 0 شو، د ماینس 1 نه چې کامن 1 ماینس لاړ شي نو 1 شو. دغه شانتي ماینس 2 شو او دا بیا ماینس 1 شو، دا 0 شو. دلته 0 دی. صحیح ده. نو که ته دې ته وګورې دې میټرکس کې او دې میټرکس کې څه فرق دی؟ دې میټرکس دې میټرکس کې فرق نشته که نه. نو موږ وایو چې دا د ماینس اف ډي برابر دی که نه. موږ وایو چې دا سکیو سیمیټریک دی. دغه شانتي ایم کولی شئ، اف هم کولی شئ. دا په خپله باندې تاسو د دې پریکټس کولی شئ. صحیح ده. دا تاسو په خپله پریکټس کوئ نو تاسو ته به پته ولګي چې سیمیټریک څه شی دی او سکیو سیمیټریک زموږ سره څه شی دی. نو دا په اخر کې یو سمري ده کامن. یعنې رو میټرکس ته وایي چې په هغې کې سنګل رو او ملټیپل کالم وي. سنګل رو او ملټیپل کالم یعنې 1 کراس 3 دی. دا سنګل رو ډېر شي کالمونه دی پکې. کالم میټرکس ته وایي چې په هغې کې ملټیپل روز وي او 1 کالم وي پکې. لکه دا اوس 3 کراس 1 دی، یعنې یو کالم دی پکې ملټیپل روز دی پکې. دا کالم میټرکس. زیرو میټرکس دا دی چې هغه سکویر هم کیدی شي. صحیح ده. هغه ریکټینګولر هم کیدی شي خو ایلیمنټس یې 0 پکار دي. نو دا موږ زیرو میټرکس هم هغې ته وایي، نل میټرکس هم وایي. ډایګنل میټرکس هغه میټرکس ته وایي چې په هغې کې زموږ سره د ډایګنل نه علاوه کم ایلیمنټس وي نو هغه ټول 0 وي. نو اوس دا د ډایګنل نه علاوه ایلیمنټس دي او دا ډایګنل دی نو دا ټول 0 0 دي. نو دا زموږ سره ډایګنل میټرکس دی. سکیلر میټرکس څه شی دی؟ دا یو ډایګنل میټرکس دی. نو ډایګنل ځکه دی چې دا د ډایګنل نه علاوه ټول ایلیمنټ 0 0 دي. خو په ډایګنل کې د سکیلر لپاره بیا شرط څه دی چې هغه ټول به په خپلو کې سیم وي. نو دا ټول ا ګان دي نو دا سیم دي. دغه شانتي یونټ میټرکس هم یو ډایګنل میټرکس دی خو په دې کې به د ډایګنل په ځای چې کوم ایلیمنټس دي هغه به ټول 1 1 وي. نو دا زموږ سره 1 1. دا یو سکیلر میټرکس هم دی او دا یو ډایګنل میټرکس هم دی. خو دا سکیلر میټرکس ضروري نه دی چې یونټ میټرکس وي او دغه شانتي دا ډایګنل میټرکس ضروري نه دی چې دا دی سکیلر میټرکس وي. ځکه چې دلته د دې ډایګنل لپاره ضروري نه دی چې ټول ایلیمنټس دي یو شان دي. صحیح ده. خو د سکیلر لپاره ضروري ده چې په ډایګنل کم ایلیمنټس دي هغه د سیم وي او نور د ټول 0 0 وي. او د یونټ لپاره دا ضروري ده چې په ډایګنل کم ایلیمنټس نو هغه د 1 1 او نور د ټول 0 0. نو زما په خیال د نن لپاره دا پوره دی ځکه چې د دې نه سیوای شي نو بیا دا ویډیو اوږدېږي. نو انشاءالله نور آینده ویډیوز کې به موږ بیا د نور ټاپکس ډسکشن کوو. د هغې